علیکم مینوالو زه مهنان خان او ما سره د زما ملګری مصطفى کمال نن د میچ ویلاګ باندې د ډیزاین سٹارټ کوو موږ نن راغلی یو مالخوستا نن د پیچ سکول اینڈ کالج سیستم یو پروګرام لیل تا راغلی یو الته بزو او صفا او ایڈمیشن سٹارٹ تھی کلاسوں میں ان شاء اللہ سبارہ سٹارٹ شی والسلام